نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. ځکه چې عیب لټوونکي هم د خلکو په زړونو کې تلاشي کوله او د هغوی پټ رازونه افشا کول، نو اوس به د الهي عذاب هره لمبه راپورته کیږي او سیده به د ده زړه پورې نښلي، ځکه چې د ده هرې خبرې به د نورو زړونه زخمي کول. نو چې کومی ګناه کړي الله ربالعزت به همداسې سزا دې ته ورکوي. او د چا چې په دماغ کې ناوړه شیطانی او شهواني فکرونه وي، چې کله الله رب العزت دا جهنم ته کته کړي، نو جوش اوبه به الله په سر باندې ورچپه کړي، لکه چې الله فرمایي یصب من فوق رؤوسهم الحمیم، د دوی په سرونو به جوش اوبه توی کړی شي. چې څنګه ګناه په دنیا کې کړي، الله رب العزت به همداسې عذاب په آخرت کې ورکوي. نور به م واورو قدر من اوریدونکو، خود یوې دمې نه وروسته. افسوس پر دوژخیانو چې دوی راسي دوژخو ته، دودا او سرانم بوتا. افسوس پر دوژ خمو چی دی رسی دوژ خوتا، دودا او سرانم بوتا. هر یو بدا سوائی پر دنیا نپوی دلم، نزک بابا ولم نزک بابا ولم. هر یو بدا سوائی پر دنیا نپوی دلم، نزک بابا ولم نزک بابا ولم. قدر منو اوریدونکو، بیا هم زمونږ سلامونه او نیکی هیلی اومانی. د زناکار سزا څرنګه چې زناکاران د زنا کولو په دوران کې بیلابیل عملونه ترسره کوي، د دوی د کړنو په ډول به ورته الله ربالعزت بیلابیلې سزاګانې ورکوي. او هره سزا به د دوی د کړنو سره مناسبت لري، چې زه به تاسو ته بیان کړم. اول دا چې د قیامت په ورځ به د زناکارانو مخونه تور وي، دا ځکه چې دوی به په دنیا کې یو بل ته مخونه ښایسته کول او یو بل ته به ځانونه جوړول. نو د آخرت په ورځ که نارینه وي که ښځینه، چې کله راپورته کیږي د الله حضور ته مخونه به تور وي، ټول خلک به یې پیژني. دویم دا چې د مخ غوښې به شکول کیږي، ځکه چې دوی د پردي نامحرم مخ ته د مینې په سترګه او د هوس په نظر کتل، نو الله ربالعزت به د آخرت په ورځ د دوی د مخونو غوښې شکوي. دریم دا چې په دوزخ کې به دننه په اور سوځول کیږي، ځکه چې زناکارو به پردو ته مخونه ښکاره کول. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دوزخی خو به هسې هم په اور کې سوځول کیږي، د دیو کسانو مخونه به په خاصه توګه سوځول کیږي او د دوزخ اور به د دوی په مخونو باندې تازه کیږي. څلورم دا چې زناکار چې کله د قبر نه راپاڅي، د هغه سر به ټوکلی ټوکلی وي، دا ځکه چې ده به په دنیا کې پردیو او نامحرمو ښځو سره او سړیو سره ټوقي او خنداګانې کولې. پنځم دا چې زناکار به د آخرت په ورځ باندې ډیر غمجن او خفه وي، دا ځکه چې دی به د پردیو په یاد ډیر خوشحاله کېده، نو ځکه به الله ربالعزت د خوشحالۍ په بدل کې دې ته غم او خفګان ورکوي. شپږم دا چې لاسونو ته به د اور حدکړۍ ورواچولی سي، ځکه چې ده به په دنیا کې پردیو او نامحرمو ته په ناروا توګه لاس ورکوه. بل دا چې پښو ته به یې زولنې ورواچولی شي، ځکه چې دی به پردیو او د نارواوو لیدلو ته په دې پښو باندې روان و، نو الله ربالعزت به په آخرت کې د دې پښو ته د هور اتکړۍ ورواچوي. بل دا چې د زناکارو په سترګو کې به ویلې شوی صرف او قیر الله وروڅڅوي، ځکه چې دوی به په سترګو د شهوت کاته کول او د پردیو لپاره به یې د خپلې سترګې پرنجو تورولې. بل دا چې زناکار به پړ مخې دوزخ ته کش کول کیږي او الله به جهنم ته غورځوي، ځکه چې دوی تر هر څه مخه د زنا د شریک مخ ته کتل او د هغه نه به یې خوند اخیسته، نو الله به یې نن پړ مخې جهنم ته غورځوي. بل دا چې د زنا کوونکي غاړې ته به د اور زنځیرونه الله ورواچوي، ځکه چې دوی به په ناروا توګه د یو بل غاړې ته لاسونه اچول، نو الله ربالعزت به د آخرت په ورځ د دوی په غاړه کې د اور زنځیرونه واچوي او جهنم ته به یې ګذار کړي. همدارنګه زناکارو ته به الله ربالعزت د آخرت په ورځ د قیر جامې ور واغوندي،
ځکه چې دوی به په دنیا کې یو بل ته د خپل پټ اندامونه ښکاره کول، نو اوس به الله ربالعزت دوی ته داسې جامې ورواغوندي چې هغه ډیر ژر اور اخلي او د دوی بدنونو پورې نښلي، او د زناکارانو نه به په جهنم کې داسې بدبویي روانه وي چې نور جهنمیان به د دوی د بدبویي نه په عذاب راشي او دوی سره به په جهنم کې جنګ کوي. همدارنګه زناکاران به په دوزخ کې د سر په ویښتانو الله ربالعزت زړوي، او که هغه ښځې وي الله ربالعزت به یې په جهنم کې د خپلو سینو نه زړوي او ټولو خلکو ته به ښکاره وي. زناکاران که نر دي که ښځې ټول به سره یو ځای لوڅ لپړ د دوزخ په تنور کې الله وغورځوي، ځکه دوی به پرته د کوم شرعي ارتباط نه یو بل سره یو ځای کیدل او یو بل سره به یې ټوکې کولې. په دوزخ کې یوه دره ده چې د هغې نوم اسما ده. زناکاران به الله ربالعزت هلته غورځوي، ځکه چې دوی به له یو بل سره په بندو او په پټو کوټو کې ملاقاتونه کول، نو الله ربالعزت به هغې درې ته ګذار کړي چې هغه په جهنم کې اسما نومیږي. الله ربالعزت به د قیامت په ورځ زناکاران د ټول اهل محشر په وړاندې رسوا کړي. د دوی د زناکاری اعلان به وشي، ځکه چې دوی به په دنیا کې په پټه پټه زنا کوله.